It's a great pleasure to be here in Quetta. د پاکستان میډیکل ریسرچ کونسل رپورت دی چې په پاکستان کې له دیر څخه تر 50 کال پورې عمر لرونکي په هر سل کې 50 تنه د بلډ پریشر یا د وینې د فشار ناروغان دي. وای تر شل کال کم عمر ځوانان او پیغلو کې په سل کې 13 تنه په دې ناروغي اخته دي. رپورت وای د عمر له زیاتېدو سره تر 40 کلنۍ پورې په هر درې تنه کې یو د وینې له فشار سره مخ کیږي. پر دا منصره ده چې د بلډ پریشر لیول څومره دی، مطلب که اوس یو سل شل و اتیا دی دا خو موږ نارمل ګټو، که د یو سل دیر شو د کښته 15 اتیا څخه کم دی نو موږ وایي ټیک، که یو سل څلوېښتو نوي ته ورسېدی دا هغه د خطرې ګنټې ده چې اوس نو ستا بلډ پریشر زیاتېږي. ته مهرباني وکړه هغه اجتماعي شان چې دي یعنی موږ چې احتیاطي تدابیر وایو هغه باندې اوس عمل شروع کړه. د وینې د فشار کره لاملونه لا هم لټول روان دي. ډاکټران وایي له 90 څخه تر 95 فیصده پورې د وینې د فشار لاملونه واضح نه دي، خو وایي چې د ژوند ځینې داسې کړه وړه یې په نقشه کړي چې ښایي هغه د دې ناروغۍ له سببونو څخه یو څو وي چې په نه کولو یې مخنیوی ممکن دی. بلډ پریشر دې ناروغي ده چې انسان په اختیار کې ده، انسان یې کنټرولولی سي په دوا په صورت باندې، په پرهیز په صورت باندې. د ژوند چې کوم طریقې دي، ساده ژوند دی، ساده طریقه ده، په پښو مزل دی، دې سره دی ډېر حده پورې کنټرولېدلی سي. د پاکستان هایپرټینشن لیګ یا د وینې د فشار د پوهاوي لپاره کارکوونکي ادارې د وینې د فشار لوی لاملونه ځینې وخت د مالګې زیات کارول، بدني ورزش نه کول، وزن زیاتوالی او په خوراک کې غوړي زیات کارول ښولي، خو ځینې وختونه بیا د فشار د لوړېدو لاملونه له نورو ناروغیو سره تړلي. د وینې فشار ډاکټران یو خاموشه مرګونې ناروغي ګڼي. وایي د وینې فشار د زیاتوالي له کبله د ګذر ناروغي، د زړه دورې، د پښتورګو ناروغي او د سترګو نظر د کمزوري کېدو تر څنګ د بېلابېلو نورو ناروغیو لامل ګرځي. دا داته بیماري ده چې داسې د جسم هر حصه افیکټ کیږي، نو دغه دپاره موږ دا پروګرام دا دغه کړی دی چې موږ خلکې دا آګاهي پیدا کړو تاکي خلک خپل بلډ پریشر چې کېدنګ چالو کړي او دا کنټرول کړي. کدا نس کنټرول دا خالي ژوند نه افیکټ کیږي، د بدن هر اورګن افیکټ کیږي. ریپورت په شارونو کې د کلیوالو سیمو په پرتله د وینې فشار ناروغي زیاته شولې. د ډاکټرانو په خبره د وینې د فشار د مخنیوي لپاره د وزن کمول، متوازن خوراک خوړل، د مالګې او بورې کم استعمال، ورزش کول او د نشي توکو د نه کارولو سره د فشار د ناروغي مخنیوي ممکن دی. د صحت نړیوالې ادارې WHO د اسیا په سویل ختیځ، پاکستان، هندوستان، چین، انډونیشیا، سریلانکا، نیپال او ځینې نورو ملکونو کې یا د ناروغي په لوړه کچه مرګونې بللې او ویلي دي که پر وخت یې مخنیوی ونسي نو ویره ده چې په راتلونکي کې نور هم زیاته سي. حفیظ الله ستوري شیرانی، VOA، ډیوا، کوټه.